د یاد دغه انزورګری شل کلنی سوسن د ناروغي په هغه بستر کړی چې د تیې د ژوند هیلی ور کړی میاشتې میاشتې نری رنز وکړول او د درملنې ځای له کوره سلګونه کیلومتره لري په کابل کې ومند شپږ میاشتې وه چې مریضه وم څلور میاشتې هلته په مزار شریف کې هلته چې تداوي کړل ښه نه شوم بیا دلته مې راغی دوه میاشتې دلته کېږي چې روغه شوې یم ډېر خوشحاله یم د دې شفاخانه کې چې دوایي ښه درکوي هر شیان په نری رنځ د اخته ناروغانو په کتار کې د ښځینه و شمېر لوړ دی لیما د پکتیکا ده د دوې میاشتې کېږي چې مصري ګولۍ خوړلې دي او په تبرکلوز مرضۍ باندې زه اخته شوې یم اول خور مې اخته وه خور مې دغه شفاخانه کې تداوي شوه جوړه شوه روختیا پالان نری رنځ تر ایچ آی وی هم د ډیر ګواښ لرونکی یادوي او وایي په اسانۍ خپریږي ځکه خو موږ ته دغه ځانګړې جامې او ماسکونه راکړل شو چې له ناروغانو سره خبرې وکړو دا په افغانستان کې د تبرکلوز یا نری رنځ د ناروغانو د درملنې یوازنی هغه مرکز دی چې دلته د دغې ناروغۍ د خورا خطرناکې بڼې درملنه کیږي چارواکی وای دلته په دې روغتون کې په یو ناروغ لوو تر اته زرو امریکایي ډالر لګول کیږي چې دا په عادي ډول د هر افغان د وس خبره نه ده د افغانستان په اته ولایتونو کې نری رنځ د لوړې کچې دی کابل یې په سر کې دی لامل یې د وګړو ګڼوالی یادیږي خوست بغلان بادغیس هرات مزار کندوز او تخار نورې هغه سیمې دي چې دا ناروغي پکې ډېره ده دلته له روغتیا پالانو سره د نری رنځ د خورېدو لا ډېره ویره شته مونږ دومره پوهیږو چې د دې کیسونه ورځ په ورځ زیاتیږي او دلیل همدا دی چې یو خو فقر ده چې سمه خلک غذا نشي کولی اخیستی دوم دا چې د پاپولیشن د نفوس زیاتوالو په خاطر د پکتیکا د دې روغتون خوار حالت د نږدې ټول افغانستان په لرې پرتو سیمو کې اسانتیاو ته د نه لاسرسي ګواهي ورکوي څه چې د نری رنځ په څیر د بېوزلۍ او پر وخت نه درملنې له امله ورپېښې ناروغۍ پکې ژوند په اسانۍ ګواښلی شي سید عبدالله نظامی بی بی سی کابل